When will your vehicle use more fuel? When its tires are underinflated. When its tires are of different makes. When its tires are overinflated. When its tires are new. When will your vehicle use more fuel? کله به ستاسو موټر ډیر پټرول یا ډیزل اخري یا استعمال کی یوز استعمالولو ته کله به ستاسو موټر ډیر پټرول یا ډیزل استعمال کی او اخري نو when its tires are underinflated کله چې ټیرونو کې هوا کم وي هغه ته underinflated وي overinflated کله چې پکې هوا زیاته وي نو کله چې د موټر په ټیرونو کې هوا کم وي نو موټر ډیر زور غواړي چې مخکې لاړ شي د دې د وجې خرچه زیاتیږي د موټر نو when its tires are underinflated کله چې ټیرونو کې هوا کم وي Check your tire pressures frequently. What's the safest thing to do if you have to leave valuables in your car? Put them in a carrier bag. Park near a school entrance. Lock them out of sight. Park near a bus stop. What's the safest thing to do if you have to leave valuables in your car? کله چې تاسو په خپل موټر کې valuables قیمتي شی نه ته وي یو شی چې ارزښت لري هغه ته valuable وي کله چې تاسو په خپل موټر کې قیمتي څه شی پرېږدئ نو باید تاسو څه شی وکړئ ټولو کې خوندي یا محفوظه طریقه څه شی ده چې باید هغه وکړئ څنګه سی چا ویلی دی یوازې okay نور باقي تاسو ته نشته پته lock them out of sight مطلب چې د مخې نه پناه کوي تر څو بار نه څوک ونه لیدلی شي چې څه شی قیمتي تاسو په موټر کې پرېږدئ نو باید څوک یې بهر نه ونه لیدلی شي lock them out of sight د مخې نه پناه کوي Lock them out of sight. If you have to leave valuables in your car, what should you do if your anti-lock brakes, ABS, warning light stays on? Check the brake fluid level. Check the foot brake free play. Check that the parking brake is released. Have the brakes checked immediately. What should you do if your anti-lock brakes warning light stays on? کله چې ستاسو د بریکونو لایټ همدغسې په ډیشبورډ باندې ښیي نو د دې څه مطلب دی او یا باید تاسو څه شی وکړئ نو have the brakes checked immediately څومره زر چې کوی شي immediately سمدستي ته وي چې څومره زر کولی شي نو چې څومره زر کولی شي باید خپل بریکونه چک کړئ په مصري باندې have the brakes checked immediately چې څومره زر کولی شي خپل بریکونه هم چک کړئ consult the vehicle handbook or a garage. How much more fuel will you use by driving at 70 miles per hour compared with driving at 50 miles per hour? About 5%, about 15%, about 75%, about 100%. How much more fuel will you use by driving at 70 miles per hour compared with driving at 50 miles per hour? د 50 مایله سپیډ په ځای کو تاسو په اویاو کې خپل موټر بوزئ د 50 مایله پر اور په ځای تاسو په اویاو کې خپل موټر بوزئ نو ستاسو د موټر خرچه به څومره زیاته شي څو فیصده به زیاته شي د 50 په ځای کو په اویاو کې لاړ شي نو څو چنده به زیاته شي 15 فیصده لکه تاسو د 50 په ځای چې په اویا کې لاړ شئ نو تاسو شل مایله پر اور زیات لاړئ صحیح ده نو ستاسو خرچه به څومره سیوا شي 15 فیصده دا د حساب دی باید دا همدغسې یاد کړئ 15 فیصده به ستاسو د موټر خرچه زیاته شي Your vehicle will use less fuel if you avoid heavy acceleration. او اسانه طریقه په ذهن کې ساتلو که تاسو موږ وګورو نو 50 د 50 په ځای چې یو کې لاړ شي څومره فرق راځي 60 فرق راځي او څو فیصده زیاتېږي خرچه مو 15 فیصده نو هغې ته نږدې چې دی 60 ته نږدې هم د 15 راځي په اسانۍ هم ذهن کې پاتې کېدلی شي داسې How should you dispose of a used vehicle battery? Bury it in your garden. Put it in the dustbin.
Take it to a local authority disposal site. Leave it on waste land. How should you dispose of a used vehicle battery? تاسو چې کله بیټري استعمال کړئ او نور نه استعمال او چیرته باید وغورځوئ؟ Take it to a local authority disposal site. په UK کې چې څومره کونسل دي هغه خپل ډیسپوزل سایټونه لري چیرته چې تاسو د کور هر قسمه دغه وروړلی شي د کور لرګي وي ګن وي ګارډن ویسټ وي د موټر انجن اویل وي هر شی چې وي تاسو وروړلی شي هلته ډیسپوز کولی شي هلته غورځولی شي اوکې نو هلته به یوسئ Take it to a local authority disposal site. بیټرۍ کې ځکه اسید هم وي ښه تیزاب پکې وي نو د دې د وجې باید بیټرۍ چې دی موږ هملته یوسو نور ځایونو کې دغه کړو نو چاپیریال ته تاوان رسي هغه Batteries contain acid, which is hazardous, and they must. You're driving a car with blind spot monitoring function. What must you regularly check to make sure that the function will work properly? That the sensors on the car are clean. That the tires are correctly inflated. That the dash cam is securely attached. That the car has a GPS signal. You're driving a car with blind spot monitoring function. What must you regularly check to make sure that function will work properly? دا نوې سوال دی په دې نور اپونو کې نشته و تاسو داسې موټر چلوئ کم کې چې داسې هغه سیستم دی په کم باندې چې تاسو بلایند سپاټس کتلی شئ یا تاسو ته د بلایند سپاټ پته لګېدلی شي بلایند سپاټ کم یو ته وي کم ځای نه چې ډریور ته په شیشو کې نه ښکاري هغې ته بلایند سپاټ وایي نو که او دا سوال څه شی دی چې تاسو داسې موټر دی کم کې چې تاسو بلایند سپاټ هم کتلی شئ نو د هغې دپاره باید تاسو همیشه څه شی چک کوئ تر څو چې دغه سیستم کار وکړي نو کوم سیستم باندې چې تاسو بلایند سپاټ کتلی شئ هغه سینسرو باندې کار کوي سینسر چې دی هغه دا معلوموي چې آیا په هغه بلایند سپاټ کې څوک شته او که نشته نو چې موږ دا یقیني کوو چې باید هغه سیستم کار وکړي نو موږ باید هغه سینسر یې پاکې وساتو تر څو هغه دغه سینسر یې صحیح کار وکړي که سینسر یې ګنده وي او یا څه شی پرې ګند پرې پروت وي نو بیا هغه سینسر یې صحیح کار نه کوي نه نو تاسو څنګه یقیني کولی شئ چې هغه سینسر یې صحیح کار وکړي that the sensors on the car are clean کله چې هغه سینسر یې پاکې وي نه سی نه دی ګوره ښه کله چې سینسر یې پاکې وي نو هله به دغه صحیح کار کوي کوم په سینسرو باندې بیا موږ کولی شو چې بلایند سپاټ وکتلی شو بلایند سپاټ څه شي ته وي کوم ساحه چې موږ ته په شیشو کې نه ښکاري هغې ته بلایند سپاټ وي نو سوال څه شو چې you are driving a car with blind spot monitoring function تاسو داسې موټر چلوئ کوم کې چې دغه سیستم لګېدلی په کوم باندې چې تاسو blind spot معلومولی شئ what must you regularly check to make sure that the function will work properly تاسو باید وخت په وخت څه شی وکړئ تر څو دا یقیني کړئ چې دغه سیستم صحیح کار وکړي نو باید سینسر یې موږ پاکې وساتو that the sensors on the car are clean پوه شو په معنی نو چې سینسر یې پاکې وي نو موږ ته به پته هغه سینسرو ته به پته لګېږي چې آیا موټر سره څه شی نږدې شته او که نسته Blind spot monitoring works using a system of sensors that alert you to objects in your How would underinflated tires affect your vehicle? The vehicle's stopping distance would increase. The flash rate of the vehicle's indicators would increase. The vehicle's gear change mechanism would become stiff. The vehicle's headlights would aim high. How would underinflated tires affect your vehicle? کله چې ستاسو د موټر په ټیرونو کې هوا کمه وي نو ستاسو په موټر به هغه څه اثر واچوي چې کله د موټر په ټیرونو کې هوا کمه وي په موټر به مو څه اثر واچوي هغه
څنګه یو په جواب نه پوهیږئ. The vehicle stopping distance would increase. The flash light of the vehicle indicators would increase. The vehicle's gear change mechanism would become stiff. The vehicle's headlights would aim high. کله چې ستاسو د موټر په ټیرونو کې هوا کمه وي نو ستاسو د موټر د ودرېدو په فاصله کې زیاتوالی راځي. The vehicle stopping distance would increase. ستاسو د موټر د ودرېدو په فاصله کې زیاتوالی راځي. مطلب دا که ستاسو د موټرو په ټیرونو کې هوا نورمالي او تاسو چې بریک وبوئ نو په 10 میټره کې چې ودرېږي نو کله چې د موټر په ټیرونو کې هوا کمه د 10 په ځای به په 20 میټرو کې ودرېږي. د ودرېدو فاصله به زیاته شي. او یو بل څه شی موږ ویلو چې کله د موټر په ټیرونو کې هوا کمه وي نو زموږ د موټر خرچه هم سیوا کیږي. یو د موټر خرچه سیوا کیږي او بل د موټر د ودرېدو فاصله کې هم زیاتوالی راځي. نو د vehicle stopping distance would increase. د موټر د ودرېدو په فاصله کې به زیاتیا راشي. Your tires are your only contact. Which driving technique can help you save fuel? Using lower gears as often as possible. Accelerating sharply in each gear. Using each gear in turn. Missing out some gears. Which driving technique can help you save fuel? کم قسم ترکیب چې کله موږ ډرایوینګ کوو موږ ته د موټر په خرچه کې کمی راوستلی شي. Which driving technique can help you save fuel? Missing out some gears. Missing out some gears په معنا پوهیږئ. Missing out some gears څه معنا ده؟ Missing out some gears. Yeah? No? Missing out ګوره کله هم چې موږ موټر چلو نو موږ چې کله موټر سٹارټ کو نو نورمالي چې موږ موټر سٹارټ کو اول نه دویم گیر ته موټر اچو دویم نه دریم ته دریم نه څلورم ته او همدغسې لکه یو بل پسې ګیرونه خلک نورمالي چینج کوي. او میسینګ آوټ گیر دا معنی ده لکه اوس دا چې دی دا دغه دی گیر دی که نه نو نورمالي موږ څه شی کوو موږ موټر خلک چې گیر چینجوي د اول نه دویم ته کي دویم نه دریم ته کي دریم نه څلورم ته کي څلورم نه پنځم ته همدغسې. او کله هم چې موږ گیر بدلو د موټر نو باید اکسلریټر ووهو د هغې نه وروسته موږ گیر بدلولی شو. صحیح ده؟ نو چې کله هم موږ د موټر اکسلریټر ووهو نو د موټر خرچه زیاتیږي نه. دا خو معلومه خبره چې په اکسلریټر خفه کېږي موټر خرچه زیاتیږي. نو کله هم چې موږ گیر بدلو د موټر نو باید اکسلریټر ووهو. نو چې تا د اول نه دویم ته کو تا اکسلریټر ووهو تا دویم ته کو نو خرچه دې وشوه. دویم نه چې د دریم ته کو بیا د اکسلریټر ووهو خرچه دې وشوه بیا د گیر بدل کو. دریم نه څلورم ته چې د کو بیا د اکسلریټر ووهو بیا د گیر بدل کو خرچه دې وشوه. نو میسینګ آوټ گیر دا معنی ده چې تا د اول نه دویم ته کو د دویم گیر نه چې دی ته دریم ته لا نه دی ته دویم نه ډایرکټ څلورم ته لاړې نو منځ کې چې دا دریم گیر چې دی تا دا پرېښودو دې ته میسینګ آوټ سم ګیرز وي. په منځ کې چې یو نیم گیر ته پرېږدي نو کمه خرچه چې تا گیر بدلولو کې کم پټرول یا ډیزل چې د گیر په بدلیدو کې تا مصرفول د دویم نه دریم کې هغه تا بچت کو نو هغه خرچه تا سیف کړه ځکه ته د دویم نه دریم ته لا نړې ته د دویم نه ډایرکټ څلورم ته لاړې نو کم پټرول یا ډیزل چې تا به مصرفول د دویم نه دریم گیر ته چې تلې نو هغه تا بچت کو نو دې ته وایي میسینګ آوټ سم ګیرز. پوه شوې میسینګ پوه شو په دې باندې چې کله هم موږ گیر چینجو نو هغه خرچه کوي ځکه موږ باید اکسلریټر ووهو چې گیر بدل کو. میسینګ آوټ سم ګیرز دې ته وایي چې کله موږ گیرونه کم چینج کوو. صحیح ده؟ نو میسینګ آوټ سم ګیرز. Missing out intermediate gears when What may help to deter a thief from stealing your car? Always keeping the headlights on. Fitting reflective glass windows. Always keeping the interior light on. Etching the registration number on the windows. What may help to deter a thief from stealing your car? Deter لرې ساتلو ته وایي. څه شی ستاسو د موټر د غلا کولو نه لرې ساتلی شي؟
څه شی غل ستاسو د موټر نه لرې ساتلی شي چې ستاسو موټر پټ نه کړي. Etching the registration number on the windows. Etching the registration number on the windows. په دې باندې څوک پوهیږي څوک پې نه پوهیږي. Etching the registration number on the windows. Etching the registration number. Okay, څوک پې نه پوهیږي. Etching the registration number on the windows دې ته وایي چې تاسو خپل نمبر چې دی د موټر نمبر په شیشو باندې دغه کوي وکروئ چې ورته وکروئ کو کندکاري کوي نه پوهېږم څه ورته پښتو کې لکه خپل د موټر نمبر پلیټ چې دی لکه اوس دغه راوالي ستن راوالي که نو دا شیشه چې پې وکرئ دغسې تاسو کولی شئ یو قسم ماشینونه دي د خپل د موټر نمبر پلیټ چې دی دغسې په شیشه باندې لیکلی شئ لیکلی نه خو په ستن باندې دغه کوي سکرچ کوي یې نو دغسې د موټر نمبر پلیټ په شیشه باندې لیکي او دې سره څه کېږي که څوک ستاسو موټر پټوي او دغه نمبر وګوري په شیشه باندې نو هغه ډېر چانس لري چې ستاسو موټر پرېږدي ولې ځکه چې که هغه ستاسو موټر پټ کړي هغه مجبوره دی دا شیشې بدلې کړي که شیشې بدلې نه کړي که هر چا ستاسو موټر دا نمبر پلیټ وکتو او پولیس کو مثال وګوري هغه چې چی کې هغه ته پته لګي کو تا ریپورت کړي چې دا چا پټ کړي دی نو پولیسانو ته په اسانۍ پته لګیږي چې دا موټر د غلا دی نو د دې د وجې کو تا خپل د موټر په شیشو باندې نمبر پلیټ دغسې سکرچ کړی وي نو هغې سره غل کیدی شي ستاسو موټر پرېږدي او داسې موټر ویسي چې کوم باندې په شیشو باندې نمبر نه وي دغه شوی سکرچ شوی نو د دې د وجې چې کله ستاسو نمبر په شیشه باندې دغسې لیکل شوی وي یا سکرچ شوی وي نو کیدی شي غل ستاسو موټر پرېږدي او د بل چا یوسي نو داسې موږ کولی شو چې غل د خپل موټر نه لرې وساتو پوه شو پې نو etching the registration number on the windows دا مطلب دی چې خپل په د موټر په شیشو باندې موږ نمبر پلیټ خپل هلته پې سکراچ کو یا یې پې ولګو Having your car registration number etched on all your windows. Why should you try and park in a secure car park? It makes it easy to find your car. It helps deter thieves. It stops the car being exposed to bad weather. It does not cost anything to park here. Why should you try and park in a secure car park? ولې تاسو خپل موټر په خوندي ځای کې یا محفوظ ځای کې ودروئ ولې تاسو کوشش کوئ چې خپل موټر په خوندي ځای کې یا سیف ځای کې ودروئ د څه د وجې نه It helps deter thieves. Deter یو شی چې یو څه نه لرې ساتي هغې ته deter وایي نو تاسو کله چې خپل موټر په خوندي ځای کې ودروئ نو هغې سره تاسو څه کوئ غل د خپل موټر نه لرې ساتئ مطلب دا چې غل په اسانۍ باندې ستاسو موټر ته نشي راتلی It helps deter thieves. Thieves غلو ته وایي It helps deter thieves. Whenever possible, leave your car in a secure car park. This will... What's the purpose of road humps, chicanes and narrowings? To separate lanes of traffic, to increase traffic speed, to allow pedestrians to cross, to reduce traffic speed. What's the purpose of road humps, chicanes and narrowing? په سړک باندې د جمپونو شیکینز چې دی کوم ځای کې چې سړک دغسې کړی زه به تاسو ته شیکینز وښیم شیکینز کوم ځای کې د سړک یو طرف یې بند کړی وي هغې ته شیکینز وایي لکه دغسې دا چې ده دا شیکینز دی دا شیکینز دی او ناروینګ کوم ځای کې چې سړک تنګ کړی وي نارو تنګ ته وایي نو کوم ځای کې چې سړک تنګ کړی وي نو کوم ځای کې چې سړک تنګ کړی وي یا شیکینز وي لکه دا ما چېرته وښودو او یا په سړک باندې جمپونه وي نو دا یې د څه د مقصد نه کړي وي پرپز مقصد ته وي دا د څه مقصد دپاره وي دا د دې دپاره وي to reduce traffic speed
ترڅو د موټرو سپیډ کې کمې راولي یا د موټرو په سرعت کې کمې راولي. Traffic calming measures. او دې ته traffic calming measures هم وایي. د موټر د ورو کولو کارونه یا اقدامات. د جمپونو شیکنز او دغه ته چې دی روډ ناروینګ ته traffic calming measures هم وایي. او دا دې دپاره یې ترڅو موټرې په ورو کې. What's the most important reason for having a properly adjusted head restraint? To make you more comfortable. To help you avoid neck injury. To help you relax. To help you maintain your driving position. You're welcome, Fazal Rahman. What's the most important reason for having properly adjusted head restraint? چې په صحیح طریقې سره هم head restraint لګولی وي دا د څه دپاره ډېر ضروري وي. head restraint چې دی دغه ته وي دا د کله چې موږ موټر کې کینو په چوکۍ باندې دا چوکۍ شاته دا وړوکی غوندې بالغ ګوټی غوندې چې دغې ته head restraint وایي. لکه دغه نه دغه د دې ښځې سر شاته چې دی دې ته head restraint وایي. دغه وایي چې ولې باید موږ په صحیح طریقې سره دا head restraint د سر شاته ولګو. د څه د وجې نه. To help you avoid neck injury. Avoid ساتنې ته وي. یو شي نه ساتنې ته avoid وي. To help you avoid neck injury ترڅو تاسو د مرۍ د خوږېدو نه یا زخمي کېدو نه وساتي. To help you avoid neck injury. neck مرۍ ته وي. ترڅو تاسو د مرۍ د زخمي کېدو نه بچ کړي. او بل چې دی یو بل سوال راځي دا زه تاسو ته د پکچر ښیم د دې نه یو پکچر والی ځکه دا په دې اپونو کې نشته دی. یو سوال راځي چې باید دا head restraint موږ په کومه طریقه د سر شاته اډجست کړو یا وی لګو. لکه په کومه طریقه باید څنګه ولګو چې هغه صحیح وي. نو ګوره دغه سوال دی. دا سوال دی where should the head restraint be positioned for it to be most effective? Where should the head restraint be positioned for it to be most effective? کوم ځای کې باید موږ head restraint ولګو ترڅو ډیر فایده مند وي. نو جواب یې چې دی at least as high as the eye. One second guys. Okay, دغه دی. No, at least as high as the eyes or top of the ears. دا دویم نمبر چې دی دای جواب دی. At least as high as the eyes or top of the ears. باید کم از کم د سترګو پورې او یا د غوږونو سر پورې دغومره باید دا head restraint موږ شاته سر پسې ولګو. دا هم راځي دا ډېر راځي په دې اپس کې نشته دی. په یو اپ کې هم دا کوېسچن نشته دی. Okay, no, to help you avoid neck injury ترڅو تاسو د مرۍ زخمي کېدو نه وساتي. In a collision, rapid deceleration will violently throw. How can drivers help the environment? By accelerating harshly. By accelerating gently. By using leaded fuel. By driving faster. How can drivers help the environment? ډریوران څنګه کولی شي چاپیریال ته یا ماحول ته ګټه ورسوي یا ماحول سره څنګه موږ کولی شو کومک وکړو. by accelerating gently. چې په آرام سره موږ اکسلریټر استعمال کو. by accelerating gently په آرامه ته وي. Rapid acceleration and heavy brake. What's the legal minimum tread depth for tires on your trailer or caravan? 1 millimeter, 1.6 millimeters, 2 millimeters, 2.6 millimeters. باید د ټریلې یا د کاروان د ټیرونو جوړوالی باید څومره وي؟ د کاروان یا د ټریلر د ټیرونو جوړوالی باید څومره وي؟ پوهېږي په دې سوال څه معنا لري؟ ګوره ښه دغه دې ته وایي ډپت اف ټریډ
د ټیرونو کې چې دا غزې چې دی سسو سمبرو غزه تاسو ته وخیم دا اوس ټیر دی که نه په دې ځای کې دا نه دی دا چې کوم دغه دی دې ته د دې ځای جوړوالی چې څومره وي د دې ځای جوړوالی کم از کم د ټیرونو د مخې جوړوالی کم از کم باید د 1.6 ملي میټرو نه کم نه وي د دې ټیرونو د دغه ځای جوړوالی هغې ته ډپت اف ټریډ وایي ښه نو دا چې دی باید د 1.6 ملي میټر نه کم نه وي Trailers and caravans may be What can you expect if you drive using rapid acceleration and heavy braking? Reduced pollution, increased fuel consumption, reduced exhaust emissions, increased road safety. تاسو چې کله موټر چلوئ او موټر له ډیر اکسلریټر ورکوئ او سخت بریکونه ووئ نو هغې سره څه شی کېږي موټر له تیز اکسلریټر ورکوئ او سخت بریکونه وښئ هغې سره څه کېږي ریډیوس کم ته وایي اگزاست امیشن کمیږي نه زیاتیږي ښه چې کله تیز اکسلریټر چې وښئ هغې سره د موټر لوګی زیاتیږي کمیږي نو increased fuel consumption کله چې موږ تیز اکسلریټر وښو او سخت بریکونه وښو هغې سره څه کېږي د موټر دغه زیاتیږي خرچه زیاتیږي نو increased fuel consumption فیول پټرول او ډیزل ته وي انکریز زیاتېدو ته وي کنزمپشن استعمال ته وي نو د پټرولو یا د ډیزلو استعمال به مو زیات شي What's the legal minimum depth of tread for car tires? 1 millimeter, 1.6 millimeters, 2.5 millimeters, 4 millimeters. هماغه سوال بیا را what's the legal minimum depth of tread for car tires مخکې چې دی د ټریلي او د کاروان د ټیرونو باره کې تپوس کړی اوس چې دی د نارمل موټرو د کاروان د ټریلي او د نارمل موټرو د ټولو ټایرونه باید جوړوالی د 1.6 ملي میټرو نه کم نه وي او ټول یو شی دي Car tires must have sufficient depth of tread to give them a good grip on the road surface. او جوړوالی باید ولې کم نه وي تر څو په سړک باندې ګرفت صحیح وي You'll have an easier journey. Why is it a good idea to plan your journey to avoid busy times? ولې وې دا ښه سوچ دی چې موږ خپل سفر داسې پلان کو تر څو موږ په بیزي وخت کې سفر ونه کو avoid busy time avoid ځان ساتنې ته وایي نو د بیزي ټایم نه چې ځان وساتې په بیزي ټایم کې ته سفر ونه کړي دا به ولې ښه سوچ دی یا ښه ایډیا ده avoid busy time دی کې اکثر خلک غلطیږي هغې فکر کوي که موږ نه دا تپوس کړی دی چې په بیزي ټایم کې سفر وکړي بیزي ټایم کې سفر ونه کړه avoid busy time چې ته بیزي ټایم پرېږدې په بیزي ټایم کې لاړ نه سې نو ستاسو په سفر باندې به څه اثر واچوي You will have an easier journey. سفر به مو ډیر آرامي په اسانه به سفر به په آرامه وي No one likes to spend time in traffic. When should tire pressures be checked? After any lengthy journey. After traveling at high speed. When tires are hot. When tires are cold. کله باید موږ د ټیرونو هوا چک کو کله باید موږ د ټیرونو هوا چک کو چې څومره هوا پکې when tires are cold کله چې ټیرونه یخ وي د دې څه معنی ده چې کله ټیرونه یخ وي د دې څه معنی ده
کله چې ټیرونه یخ وي ګوره د دې دا معنی ده دا نه چې یخنۍ کې وګوره یا واوره په ټیرونو کې دی داسې نه ده داسې ده چې یخ مطلب دا دی دې نه مخکې چې تاسو ډرایوینګ شروع کړئ دې نه مخکې چې موټر وچلوئ هغه ټیم ټیرونه یخ وي بیا چې کله موټر وچلوئ چلیدو سره هغه ګرمیږي نو چې کله هم ټیر ګرم شي هغه بیا تاته د هغه د ټیر کې چې دننه هوای هغه صحیح مقدار درته نه ښیي چې کله ټیرونه دې نه چلولي موټر دې نه چلولي نو هغه ټیم ټیرونه یخ وي هغه ټیم تاسو ته په موټر ټیرونو کې چې کماوي هغه تاسو ته صحیح مقدار ښیي او چې کله بیا ټیرونه ګرم شي بیا صحیح مقدار درته نه ښیي نو دې نه مخکې چې تاسو موټر وچلوئ باید هغه وخت تاسو د موټر د ټیرونو هوا چک کړئ نو هغې ته وایي چې ټیرونه یخ دي when tires are cold نو د یخو ټیرونو دا معنی ده Check the tire pressures when the tires are cold. This will give you a more Why have red routes been introduced in major cities? To raise the speed limits, to help the traffic flow, to provide better parking, to allow lorries to load more freely. په غټو ښارونو کې د سرې کرښې ولې متعارف کړي دي Why have red routes been introduced in major cities? ګوره red routes څه شي ته وایي red routes کوم ځای کې چې no stopping وي سرې کرښې چې چیرته په سړک باندې وي نو هلته موږ ته د ودرېدو اجازه بالکل نه وي no stopping هغې ته وایي چې no stopping areas ګوره ښه زه به تاسو ته عکس هم وښیم تر څو پرې پوه شئ دغه چې ده دا یعنې دا red route دی د دې چپ طرف ته چې وګورئ دا red route او که وګورو یو موټر هم ولاړ نه ده وجه څه ده ځکه چې کوم ځای کې چې red route وي هلته موټر د ودرېدو بالکل اجازه نه وي یو خو دا ده چې اوس مخکې دا ټرافیک لایټ ته ولاړې بیا خو ودرېدی سي د هغې نه بغیر یو سیکنډ له هم نشي ودرېدی باید روان اوسېږي نو چې کله دغلته د موټرو د ودرېدو اجازت نه وي نو هغې سره څه شی کېږي هغې سره ترافیک روان اوسېږي هغې ته انګلیش کې وایي ټرافیک فلو د موټرو روانتیا ته ټرافیک فلو وایي نو دا څه شي کې کومک کوي دا د موټرو په روانتیا کې کومک کوي دا سرې پټې او دا په یاد ولرئ کوم ځای کې چې 2 دانې سرې پټې لکه دا اوس 2 دانې دي نو دلته هیڅکله هم تاسو ودرېدلی نه شئ no stopping at any time او چې کوم ځای کې یو سره پټه وي یو دانه نو هغې ځای کې ځینې وختونه تاسو کولی شئ ودرېږئ او ځینې وختونه تاسو نه شئ کولی او هغه به موږ ته څنګه پته لګېږي دلته به یو ساین بورډ وي په هغې باندې به لیکلی وي چې کله کولی شئ او کله نه شئ کوم ته چې بعضې وختونه یا ځینې وختونو ته انګلیش کې وایي certain times او یا sometimes نو چې کله 2 سره خطونه وي هلته بالکل نشي ودرېدی 40 ساعته کې یو هیڅکله هم نشي ودرېدی او چې کوم ځای کې یو سور لایني نو هلته ځینې وختونه به اجازت وي او ځینې وختونه به نه ما تاسو ته ویل هغه به موږ ته دغلته به ساین بورډ وي هغې نه به موږ ته پته لګېږي نو You have red routes. Why have red routes been introduced in major city? په غټو ښارونو کې دا سرې کرښې ولې متعارف کړي تر څو کومک وکړي د ټرافیک په روانتیا کې to help the traffic flow. To help the traffic flow. د بس اجازه شته څنګه د بس اجازه شته څنګه د بس اجازه دیزی که هر موټر تلی سي Inconsiderate parking can obstruct the flow of traffic and so make traffic. When are you not allowed to sound your vehicle's horn? Between 10 p.m. and 6 a.m. in a built-up area. At any time in a built-up area. Between 11:30 p.m. and 7 a.m. in a built-up area. Between 11:30 p.m. and 6 a.m. on any road. When are you not allowed to sound your horn? سوال چې دی همیشه صحیح په طریقه به وایي تر څو مکمل پې پوه شي کوز دې کې دا not هم تاسو مس کوئ که نه دا when are you not allowed نو جواب مکمل بدل راځي نو میک شور چې تاسو سوال صحیح ولولئ when are you not allowed to sound your vehicle's horn کله تاسو ته اجازت نشته دی چې د خپل موټر آرن استعمال کړئ نو کله موږ نشو کولی د شپې 11:30 نه تر سهار 6 پورې نه دی 2 پورې دی د شپې 11:30 نه سهار تر 2 بجو پورې in a build up area کوم ځای کې چې کورونه وي
انګلیش کې ورته ریزیډنشل ایریا وایي کوم ځای کې چې کورونه وي هغه ځای کې باید موږ د شپې 11:30 نه تر سهار 2 بجو پورې باید د موټر ارن استعمال نه کو ګوره استعمال نه کو د استعمال اجازت نه سره کېدای شي سوال داسې هم راشي چې کله ګوره خو داسې سوال راشي کله تاسو ته اجازت وي چې تاسو د موټر ارن استعمال کوي په کوم ځای کې چې کورونه وي نو د هغې جواب به وي د سهار د 2 نه تر شپې 11:30 پورې اوس کو سوال داسې راغلی و چې when are you allowed دا not کو پکې نه وی که نه نو when are you allowed to sound your vehicle's horn in a built up area نو جواب به وي 7 a.m. to 11:30 p.m. in a built up area okay نو دا هم په ذهن کې یاد ولرئ کو داسې تپوس کړئ چې کله اجازت دی نو اجازت د سهار 2 نه تر ماښام 11:30 پورې دی او کله اجازت نشته دی هغه دی د شپې 11:30 نه تر سهار 2 پورې پوه شوئ سر هم په خلاص و په دې باندې good Every effort must be made to prevent excessive noise. How will your journey be affected by traveling outside the busy times of day? Your journey will use more fuel. Your journey will take longer. Your journey will be more hazardous. Your journey will have fewer delays. How will your journey be affected by traveling outside the busy times of day? کله چې تاسو په هغه وخت کې سفر وکړئ کله چې سړک مصروفه نه وي outside busy times of day outside بهر د بیزی وخت نه چې کله دغه ډیر وي ترافیک ډیر وي په هغه ټایم کې سفر ونه کوي outside بهر ته وي نه انګلیش کې نو چې کله تاسو هغه وخت کې سفر وکړئ کله چې په سړک باندې دومره رش نه وي outside busy times مطلب د بیزی وخت نه بهر یا د مصروف وخت نه بهر نو مطلب هغه وخت چې کله ترافیک کم وي نو هغه تاسو ته څه ګټه رسي ګوره بي چا ویله your journey will take longer د دې خو دا مطلب دی چې تاسو سفر به ډیر وخت ونیسي او که سوال ته موږ وګورو outside busy time کې نه مصروف وخت کې نه د مصروف وخت نه بهر تاسو که د مصروف وخت نه بهر سفر وکړئ نو ستاسو په سفر باندې به څه اثر پرېوځي د دې د وجې دا غلط دی دا خو چې کله تاسو په مصروف وخت کې سفر وکړئ بیزی ټایم کې سفر وکړئ نو هله به دا دویم جواب صحیح وي خو چونکې دلته وی چې outside busy times د بیزی وخت نه بهر نو مطلب دا چې کله کوایټ سړکونو باندې دومره رش نه وي نو هغې کې تاسو ته سفر څه ګټه رسیږي your journey will have fewer delays نو ستاسو سفر چې دی دومره دغه به پکې نه وي بندش به پکې نه وي ډیلیز ته پښتو کې بل کوم لفظ راځي ډیلیز لیټ کېدلو ته وایي ډیلیز ناوخته بله Your journey will have fewer delays کمه ناوختیا به ولري کمه ناوختیا نه راځي delays نه پوهېږم چې delays په پښتو کې delays ځنډ به مو کم ستاسو سفر به کم ځنډ ولري Your journey will have fewer delays If possible. What's the purpose of a catalytic converter? To reduce fuel consumption. To reduce the risk of fire. To reduce harmful exhaust gases. To reduce engine wear. What's the purpose of catalytic converter? The catalytic converter څه مقصد وي ګوره کټالیټیک کنورټر څه شي ته وایي باید دا تاسو ته پته وي کټالیټیک کنورټر چې دی دا فیلټر وي په موټر کې ګوره کله چې زموږ موټر پټرول یا ډیزل وسوځي نو هغې نه زهرجن ګیسونه جوړیږي
او هغه چې کله د موټر نه راوځي ګوره چې کله انجن دا زهرجن ګیس پټرول یا ډیزل وسوځي د هغې نه چې جوړېږي ګوره دغه انجن دی صحیح ده او دا د ټول دا پایپ چې دی د دې انجن نه چې راوتی د دیزي نه تر اخري دیزي پورې دې ته اګزاست سیسټم وایي ښه دې ته وایي اګزاست سیسټم صحیح ده نو چې کله ستاسو د موټر انجن چې پټرول یا ډیزل وسوځي دې نه زهرجن ګیسونه جوړیږي او هغه چې دی په دې پیپ باندې بار د دې موټر نه راوځي نو چې کله دلته دا پټرول یا ډیزل وسوځي دا اول راځي کاتالیټیک کنورټر ته دې ته کاتالیټیک کنورټر وایي دا څنګه کار کوي دا داسې لکه فلټر غوندې دا د کوم زهرجن ګیس چې دی دا صفا کوي د دې نه مخکې چې دا د موټر نه راوځي ګوره دا اول د دې نه تیریږي بیا راوځي دا د سلنسر نه بار وځي نو کاتالیټیک کنورټر څه مقصد دی دا چې دی هغه زهرجن ګیسونه چې دي هغه پاکوي د دې نه مخکې چې د موټر نه راوځي نو جواب به څه شی وي to reduce harmful exhaust gases کوم لوګي چې د موټر نه راوځي د هغې harmful دغه ته وایي نقصان دی کم ګیسونه چې نقصان رسوي په هغې کې کمی راولي کم ګازونه چې د موټر نه راوځي کم نقصان دی چې دي په هغې کې کمی راولي to reduce harmful exhaust gases او که دا دغومره په ذهن کې یاد ولرئ چې کاتالیټیک کنورټر چې دی دا فلټر وي کم ګیسونه چې راوځي هغه صفا کوي نو بیا ذهن نه وځي to reduce harmful exhaust gases To reduce harmful exhaust gases. Catalytic converters reduce a large او بل کاتالیټیک کنورټر په کوم ځای کې ما تاسو ته تصویر ومښودو دا په دغه کې وي اګزاست سیسټم کې وي صحیح ده کاتالیټیک کنورټر چیرته وي دا په اګزاست سیسټم کې وي What part of the car does the law require you to keep in good condition? The gearbox, the transmission, the door locks, the seat belts. What part of the car does the law require you to keep in good condition? د موټر کومه حصه قانوني لحاظ نه باید قانون موږ باندې دا دغه کړي حتما کړي وي چې هغه باید صحیح وي یا په ښه حالت کې وي د موټر کومه حصه باید په صحیح حالت کې وي डी सीट बेल्ट چې دې صحیح نه زما نه پوهېږم چې زما په خیال 3 پوینټه دي که 100 پوینټه ورکې جرمانه لري Unless exempt, you and your passengers must wear a seatbelt or suitable child restraint. The seatbelts in your car must. You're having difficulty finding a parking space in a busy town. Can you park on the zigzag lines of a zebra crossing? No, not unless you stay with your car. Yes, in order to drop off a passenger. Yes, if you do not block people from crossing. No, not under any circumstances. You are having difficulty finding a parking space in a busy town. Can you park on a zigzag lines of a zebra crossing? تاسو ته په دغه کې پارکینګ نه میلاویږي په ټاون کې آیا تاسو کولی شئ چې په زیګزاګ لاین باندې موټر ودروئ زیګزاګ لاین هغه دغسې لاین چې وي داسې او داسې تللی وي داسې ایته زیګزاګ لاین وي د سکول نه چې بهر د سکول نه بهر وي او زیبرا کراسینګ سره وي نو هغې سره باید کله هم موږ موټر ونه درو او وجه څه شی ده ځکه زیبرا کراسینګ سره هغه د دې دپاره وي تر څو هلته څوک موټر ونه دروي ځکه وجه دا ده کله چې څوک د سړک نه بل خوا اوړي نو که هلته موږ موټر ودرولی نو که موټر چې تېرېږي هغې ته پیدل خلک نه ښکارېږي نو د هغې ژوند په خطر کې پرېوځي د دې د وجې په زیګزاګ لاین سره چې کوم زیبرا کراسینګ سره چې کوم زیګزاګ لاینز وي هلته باید موږ موټر ونه درو نو not under any circumstances په هیڅ حالت کې هم باید هلته موږ موټر ونه درو دا دې راوستی و پاس دی که بیا It's an offence to park on the zig. You service your own vehicle.
How should you dispose of the old engine oil? Take it to a local authority site. Pour it down a drain. Tip it into a hole in the ground. Put it in your dustbin. Message time legal. You service your own vehicle. How should you dispose of the old engine oil? کله چې خپل د موټر سرویس ته خپل وکي نو هغه زاړه انجن اویل چې دی هغه باید ته چیرته وغورځې چیرته باید وغورځو take it to a local authority site مخکې دا تاسو ته ما ویله چې هر کونسل چې دی خپل د دغه ځای لري ټیپینګ پلیس لري کوم ځای ته چې تاسو بیټرۍ موړلی شئ انجن اویل موړلی شئ د کور د ګارډن د هر شي ګند هر څه چې وي هلته وړلی شئ نو take it to a local authority site بیټرۍ نه وي هر شی وي چې هلته وړلی شئ It's illegal to pour engine oil down. What should you remove from your car before leaving it unattended? The car dealer's details, the owner's manual, the service record, the vehicle registration document. What should you remove from your car before leaving it unattended? What should you remove from your car by تاسو څه شی د خپل موټر نه لرې کړئ before leaving it unattended کله چې تاسو یوازې پرېږدئ unattended تاسو ودروئ او تاسو تیزئ یوازې ته unattended وي تاسو خپل موټر چیرته ودروئ او تاسو تیزئ نو څه شی باید تاسو خپل موټر نه لرې کړئ کم کاغذونه کم اسناد باید تاسو په موټر کې پرېنږدئ The vehicle registration document د موټر کوم اسناد چې دي لاک بک چې ورته وي یا V5C چې ورته وي هغه باید موږ په موټر کې پرېنږدو وجه څه شی ده وجه دا ده که د موټر کاغذونه لاک بک یا vehicle registration document په موټر کې موږ پرېږدو او هر چا زموږ موټر سره د لاک بک پیدا کړو نو ډېر په اسانۍ سره ځان ته خلاصولی شي ډېر په اسانۍ سره کولی شي خرڅ کړي نو د vehicle registration document The vehicle registration document. کوشش کوئ چې د جواب Never leave the vehicle registration. هر جواب چې دی اکثر جوابونه چې دی یو ریزن لري یو وجه لري نو باید د کوشش کوئ د جواب هغه وجه هم تاسو ته پته وي چې کله هم د جواب وجه درته پته ولګي نو بیا په اسانۍ درنه نه هېرېږي جواب You're parked on the road at night. When must you use parking lights? When there are continuous white lines in the middle of the road. When the speed limit exceeds 30 miles per hour. When you're facing oncoming traffic. When you're near a bus stop. تاسو زما आवाज درځي او سکرین تاسو ته ښکاري Yep, okay. You're parked on the road at night. When must you use parking lights? کله چې شپې تاسو موټر ودرولی وي چیرته پارک کړی وي موټر ودرولی او تاسو تیزئ پارکینګ دې ته وي چې ته موټر ودرې او ته تیزئ هغې ته موټر پارک کول وي صحیح ده تاسو د شپې چیرته موټر پارکوئ کله باید تاسو د موټر پارکینګ لایټ اون وساتئ لګېدلي وساتئ په کوم ځای کې چې د سړک سپیډ د 30 نه زیات وي exceed زیات ته وي so when the speed limit exceeds 30 mile per hour کوم ځای کې ته موټر دې ودرې پارکې او ته تیزې د شپې چیرته چې موټر ودرې کم وخت کې باید تاسو د موټر لایټونه اون وساتئ په هغه سړک باندې چیرته چې د موټر سپیډ لیمټ د 30 نه زیات وي اوس تاسو د کور نه بار سړک باندې د موټر سپیډ لیمټ چې دی د 30 نه چې زیات دی نو 15 خو نشته دی 40 ته همیشه نه پارکینګ لایټ ورته وي او ساید لایټس هم ورته وي نو کله چې تاسو لکه اوس مثال درته درکوم د کور نه بار سړک دی
او د هغې سپیډ لیمټ چې دی د 10 نه زیات دی نو کله هم چې د 10 نه زیات وي هغه همیشه 40 وي نو اوس که د سړک سپیډ لیمټ د 10 نه زیات وي یا 40 وي ته چې هلته موټر ودرې نو باید پارکینګ لایټ اون وساتې وجه څه ده وجه دا ده تر څو ځکه چې سپیډ لیمټ زیات دی نو په هغې باندې به کوم موټر چې را روان یا تیز را رواني نو ته باید پارکینګ لایټس اون وساتې تر څو د لرې نه ستاسو موټر خلک ولیدلی شي تر څو ویې نه وي د دې د وجې نه باید چې کوم سړک باندې تاسو موټر ودروئ اول ته سپیډ عکس نه خو د کوم سړک باندې چې سپیډ لیمټ د 10 نه زیات وي هلته چې لیکلي 40 مایلز پر اور که نه لکه اوس دغسې سړک وي ښه زه تاسو ته عکس وښیم اوس تاسو د کور نه بار سړک دی په هغې باندې سپیډ لیمټ چې دی دغسې دی ښه دا ده ستاسو کور نه بار سړک دی اوس دغسې هغه نه دا کورونه دي که نه اوس دغلته تاسو اوسېدلی او دا سړک هم د کور مخې ته وی صحیح ده نو که دغلته تاسو موټر د شپې ودرو سپیډ لیمټ څومره دی 40 دی نو باید تاسو پارکینګ لایټس اون ساتلی وي او بل په کوم صورت کې باید پارکینګ لایټ اون وساتئ کله چې په نه چې لرې نه کله د موټر لایټونه په هغې راځي هغې ته خپله ریفلیکشن ورکوي نو هغې کتلی شي د لرې نه نو کله او بل په کوم صورت کې باید د موټر پارکینګ لایټ موږ اون وساتو کله چې فوګ وي غبار کله چې فوګ وي نو په هغه صورت کې هم چې کله موږ موټر پارک کوو نو باید موږ یې پارکینګ لایټ اون وساتو صحیح ده یو چې کله فوګ کې موږ موټر ودرو او یا چې کله د شپې موږ موټر ودرو په کوم سړک باندې چې سپیډ لیمټ د 10 نه زیات وي پوه شوئ بیا اوس Yep. Good. When parking at night, park in the direction of the track. You're driving an unfamiliar car fitted with advanced driver assistance systems, ADAS. Where would you find information about how to use the ADAS correctly? Ask at your local garage. In the manufacturer's handbook. In the highway code. Ask a motoring association. You're driving an unfamiliar car fitted with advanced driving assistance system, ADAS. Where would you find the information about how to use ADAS correctly? نوی موټر چې دی هغې کې دغه سیستم دی ADAS سیستم ورته وي او دا څه شي کې کومک کوي اوس به زه مکمل پرې نه پوهېږم خو څه چې ما ته پته ده هغه معلومات به زه تاسو ته درکړم یو په دې کې کومک کوي کله چې تاسو په موټروی روان یاستئ یا په ډول کریجوی باندې هغې در سره کومک کوي تر څو په لین کې پاتې شئ کله چې د لین نه وځي هغه تا ته ښایي په هلته سکرین وي او خپله زما په خیال څه سینسر هم لري هغه تا پوه کوي چې ته د لین نه واوښتې او یا که یو دمې د مخې ته کوم موټر لکه اوس تا نه مخکې موټر روان دی او یو دم ورو شي کوم موټر ورو کړي نو داسې د ADS سیستم دا سیستم لري چې ستاسو موټر خپله ودرېږي نو سوال دا دی چې تاسو کله یو داسې موټر ملګری درکړي او یا داسې موټر کې کینې کوم کې چې ADS سیستم وي نو تاسو ته به څنګه پته لګیږي چې دغه ADS سیستم صحیح استعمال کوي کوم ځینې دا معلومات تاسو ته پته لګېدلی شي Ask at your local garage in the manufacturer handbook in the highway code ask a motoring association سوال به ته بیا ویم you're driving an unfamiliar دغه ته وي چا سره فیمیلیر دغه ته وي څه شی چې پیژنې ته فیمیلیر unfamiliar څه چې نه پیژنې نو داسې موټر دی چې ته ورسره بلد نه unfamiliar بلد چې نه څه شي سره او کوم کې چې ADS سیستم دی where would you find information about how to use the ADS correctly تاسو به دا معلومات د کوم ځای نه پته لګیږي چې دا ADS سیستم صحیح طریقې سره استعمال کړي نو کوم ځای کې به پته لګیږي چاته نسته پته سی نه ده هایوی کوډ چې دی هایوی کوډ دغه دی دا موږ چې کوم تیوري ټیسټ ویو هغه په هایوی کوډ دی ته وي دا تیوري معلومات چې په کوم کتاب کې دي هغې ته هایوی کوډ وي صحیح ده او دا نوی سوال دی in the manufacturer's handbook
دا موټر چې کومې کمپنۍ جوړ کړي د هغې په هینډبوک کې وي. ګوره یو بل سوال هم دی چې ستاسو موټر پسې څومره وزن تړلی شي دا به د کوم ځای نه تاسو ته معلومیږي هغه هم چې دی ان د ویهیکل هینډبوک. دا موټر چې د موټر په هینډبوک کې چې دی هغه معلومات هم وي چې خپل موټر پسې څومره وزن وتړئ هغه هم د موټر په هینډبوک کې وي او دا هم د موټر په هینډبوک کې وي. یعنی in the manufacturer's handbook. manufacturers دغه ته وي یو شی چې جوړوي manufacture چې ته جوړېدونکي ته وي او جوړېدونکي ته یو شی چې څوک جوړوي هغې ته manufacturing وي. نو چا چې دا موټر کمپنۍ موټر جوړ کړی د هغې په هینډبوک کې وي. هر موټر چې دی خپل هینډبوک لري نو په هغې کې دا ADS معلومات به پکې وي چې دا ADS سیستم تاسو څنګه استعمال کوئ. پوه شو پې in the manufacturer's handbook. In the manufacturer's handbook. چې په کوم سوال پوه نه شئ خیر اخر کې هم تپوس بیا کولی شي. Information about the ADAS system. او ADAS چې دی څه شی دی دا نوې سیستم دی کوم چې ډرایور سره کومک کوي د موټر په چلولو کې. What will reduce fuel consumption? Driving more slowly, accelerating rapidly, late and heavy braking, staying in lower gears. What will reduce fuel consumption? څه شی به د موټر په خرچه کې کمی راولي؟ reduce کمولو ته بالکل driving more slowly. کله چې په ارامه موږ ډرایوینګ کوو driving more slowly ډېر په ارامه چې ډرایوینګ کوو. What should you do when leaving your vehicle parked and unattended? Park near a busy junction. Park in a housing estate. Lock it and remove the key. Leave the left indicator on. هماغه سوال بیا راغو. What should you do when leaving your vehicle parked and unattended? تاسو خپل موټر چیرته ودروئ او unattended یوازې تاسو ته ځئ او موټر ودروئ نو باید څه شی وکړئ؟ lock it and remove the key. باید بند کړئ قلف یې کړئ and remove the key او باید کیلي ترې وباسئ. lock it and remove the key. An unlocked car is an open invitation to thieves. How should you drive when you're driving along a road that has road humps? Maintain a reduced speed throughout. Accelerate quickly between the humps. Always keep to the maximum legal speed. Drive slowly at school times only. How should you drive when you're driving along a road that has road humps? تاسو چې کوم سړک باندې ډرایوینګ کوئ چیرته چې جمپونه وي هلته باید څه رقم ډرایوینګ وکئ؟ How should you drive when you're driving along a road that has road humps? کوم ځای کې چې جمپونه وي نو هلته باید موږ په ارامه ډرایوینګ وکړو. Maintain a reduced speed throughout. باید تر اخره پورې موږ په کم سپیډ کې لاړ شو یا کم سرعت کې لاړ شو. Maintain a reduced speed throughout. تر اخره پورې باید موږ کم سپیډ وساتو. Maintain a reduced speed throughout. Road humps are there for a reason. You're carrying an 11-year-old child on the front seat of your car. They're under 1.35 meters, 4 feet 5 inches, tall. What seat belt security must be in place? They must use an adult seat belt. They must be able to fasten their own seat belt. They must use a suitable child restraint. They must be able to see clearly out of the front window. You're carrying an 11-year-old child on the front seat of your car. They are under 1.35 meters tall. What seat belt security must be in place? کله چې تاسو سره یو وړوکی 11 کلن ماشوم وي نو باید څه حفاظتي کارونه باید موږ وکړو تر څو هغه محفوظه وساتو. They must use an adult seat belt. As adult seat belt چې دی دا خو دغه دی دا د غټانو سیټ بیلټ دی. د غټانو سیټ بیلټ یوازې موږ په ایمرجنسۍ کې استعمالولی شو. پوه شوئ
من کولای شو د ماشوم لپاره د غټانو سیټ بیلټ استعمال کو خو هغه یوازې په ایمرجنسي کې صحیح ده چې کله د ماشومانو چایلډ سیټ نه وي ګوره دلته لیکلي they must use suitable child restraint restraint دغه ته وي ښه لفظي معنی د restraint یو شی په څه شي رانیسي هغې ته restraint وي لکه پولیس چې څوک رانیسي هغې ته وایي دا کس یې restraint کو راکلکې کو نو restraint یو شی نیولو ته یا کلکولو ته suitable child restraint داسې یو د رانیولو یو شی چې کم suitable وي suitable پښتو کې څه معنی راځي suitable acceptable یا suitable پښتو کې څه معنی suitable مناسب نو داسې یو شی موږ استعمال کو مناسب تر څو هغه راونیولی شي نو مناسب پړی دا ماشوم چې پې تړي که نه ماشوم چې سیټ کې ناست وي پړی پې د پاسه تیر سوي یا چې ورته یې سیټ بیلټ نو مناسب سیټ بیلټ موږ استعمال کو تر څو ماشوم نیولی تر څو که اکسیډنټ یا څه شی کېږي چې هغه کلک وي تر څو خوږ نسي نو suitable child restraint چې دی دغه ته وایي restraint یو سکند تحمل واګي restraint واګو ته وایي واګي لکه څنګه چې هغه آس یا ټانګه چې څوک چې هغې کې چې واګې اچولي نو هغې ته restraint وایي نو داسې یو شی چې دا ماشوم یې کلک نیولی وي نو they must use suitable restraint داسې مناسب شی نه چې دا ماشوم یې کلک نیولی وي لکه زه به تاسو ته تصویر وموښیم suitable child restraint child خو ماشوم ته وي دا چې دی دی نه دغه دننه د ماشوم چې دغه کړي دي دې ته restraint وایي ها دا هم restraint دی او دې ته موږ restraint ویلی شو سیټ بیلټ چې دی هغه هم restraint دی ځکه ماشوم رانیسي اوکې او بل چې دی اډلټ سیټ بیلټ چې دی هغه یوازې په ایمرجنسۍ کې استعمالولی شو ها ایمرجنسۍ کې موږ اډلټ سیټ بیلټ د ماشوم دپاره استعمالولی شو په نارمل دغه کې نشو استعمالولی چونکې دلته suitable child restraint شته د ماشوم د مخنیوي مناسب رسۍ شته دی نو د دې د وجې باید موږ هغه استعمال کړو پوه شوئ که دا نه وی نو بیا موږ کولی شو اډلټ سیټ بیلټ هم استعمال کړی As the driver, it's your responsibility to make sure that children are secure. How can driving in a fuel-efficient manner help protect the environment? Through the legal enforcement of speed regulations. By increasing the number of cars on the road. Through increased fuel bills. By reducing exhaust emissions. How can driving in a fuel-efficient manner help protect the environment? Fuel-efficient هغه ډرایوینګ کم کې چې د موټر خرچه کمه وي د موټر خرچه په کم ډرایوینګ کې کمه وي موږ چې په ارام ډرایوینګ کوو په هغې کې کمه اکسلریټر چې تیز نه وخو مخکې د مخکې پلان ګزاري کوو نو دا ټول چې دی دا دې سره د موټر خرچې کې کمی راځي نو سوال دا دی نو دې ته فیول افیشنټ وایي صحیح ده how can driving in a fuel efficient manner help protect the environment کله چې موږ دغسې ښه ډرایوینګ کوو چاپیریال ته څه ګټه رسیږي یا په کومه طریقه ښه ډرایوینګ چاپیریال ته ګټه رسولی سي
by reducing exhaust emissions کله چې موږ دا موټر چې کوم لوګي جوړي هغه کې کمې راولو by reducing exhaust emissions او په هغه کې موږ څنګه کمې راوستلی شو کله چې موږ په آرامه ډرایوینګ وکړو نو په هغې کې کمې راځي او بل دا ده چې کله موږ چیرته نږدې ځو نو باید موږ په موټر ډرایوینګ ونه کړو د هغې د وجې هم په هغې کې کمې راځي ځکه چې موټر نه چلی نو هغه لوګی کمیږي او موږ په آرامه چې ډرایوینګ کوو نو هغې سره هم د موټر لوګی کمیږي نو فیول افیشنټ ډرایوینګ هغه ډرایوینګ ته وایي کوم کې چې زموږ موټر کمه خرچه وکړي او ما تاسو ته ویل هغه کم ډرایوینګ دی کله چې موږ په آرام ډرایوینګ کوو یا تیز اکسلریټر نه استعمالو یا سخت بریکونه نه استعمالو نو هغې ته فیول افیشنټ ډرایوینګ وایي نو by reducing exhaust emission کله چې موږ د موټر دا کوم لوګی چې کوي هغې ته exhaust emission وایي په هغې کې کمې راولو او هغه لوګی څه شي نه جوړېږي لوګی څه شي نه جوړېږي کله چې موږ موټر چلو او یا کله اکسلریټر وخو هغې سره لوګی جوړېږي What does it mean if this light comes on while you're driving? A fault in the braking system. The engine oil is low. A rear light has failed. Your seat belt is not fastened. What does it mean if this light comes on while you're driving کله چې تاسو ډرایوینګ کوئ او دا لایټ آن شي نو د دې څه معنا ده A fault in the braking system دا لایټ چې کله آن شي د دې دا مطلب دی چې په بریکینګ سیستم کې څه فرق راغلی دی او باید خپل موټر دې په میکانیک باندې چک کړي په مصري باندې چک کړي fault in the braking system fault دغه ته وایي fault خرابتیا تاسو په بریکینګ سیستم کې څه خرابتیا ده If this light comes on, you should have the brake system checked to meet. What's most likely to increase fuel consumption? Poor steering control. Accelerating around bends. Staying in high gears. Harsh braking and accelerating. What's most likely to increase fuel consumption څه شی ستاسو د موټر خرچې کې زیاتوالی راوستی شي harsh braking and accelerating harsh سخته وي چې سخت بریکونه موږ وو او سخت اکسلریټر وو نو هغې سره زموږ د موټر خرچه زیاتوي Harsh braking and accelerating. Accelerating and braking gently and smoothly will help to save. What makes your tires illegal? If they were bought second-hand. What makes your tires illegal if they were bought second-hand, if they have any large deep cuts in the sidewall, if they are of different makes, if they have different tread patterns. څه شی ستاسو ټیرونه غیر قانوني کولی شي څه شی ستاسو ټیرونه غیر قانوني کولی شي کله چې ستاسو ټیرونه چاودلي وي د یو طرف نه ساید وال چې دی دغې ته وي ښه ساید وال ګوره د ټیر دغه چې دی دا ځای چې دی دې ته ساید وال وایي چې دغې ځای کې جوور د کټ شوی نو هغې سره ستاسو ټیرونه چې دي غیر قانوني کیږي وجه دا ده ځکه چې دا کله هم چاودلی شي د دې د وجې if they have any large deep cuts in the sidewall چې کله دا سایډوال چې ما تاسو ته وښودو د ټیر دغه حصه کې غټ کټ لګېدلی وي یا غوڅ شوی وي نو هغې سره باید دا غیر قانوني کیږي نو حتما باید بدل کړو Your tires may be of different treads and makes. What should you do if your vehicle pulls to one side when you use the brakes? Increase the pressure in your tires. Have the brakes checked as soon as possible. Change gear and pump the brake pedal.
Use your parking brake at the same time. What should you do if your vehicle pulls to one side when you use the brakes? کله چې تاسو بریکونه استعمالوي او موټر هم یو طرف ته زور کوي نو د دې څه مطلب دی او یا باید تاسو څه شی وکړئ نو have the brakes checked as soon as possible څومره زر چې کولی شي باید خپل بریکونه مو چک کړئ په مصري باندې have the brakes checked as soon as possible څومره زر چې کولی شي The brakes on your vehicle. What can people who live or work in towns and cities do to help reduce urban pollution levels? Drive more quickly. Over-rev in a low gear. Walk or cycle. Drive short journeys. کم خلک چې په ښاریو کې اوسېږي هغوی څنګه کولی شي چې په چاپیریا په زمونږ دا موټر چې کوم ګن جوړوي لوګی دا موټر چې لوګی جوړوي د هغې سره چې کېږي چاپیریال ته تاوان رسېږي ځکه د ګن جوړوي نه نو موږ دا کم خلک چې په ښاریو کې اوسېږي هغوی څنګه کولی شي په دغې ګن کې کمی راولي پلوشن ګن ته وایي په هغې کې څنګه کمی راوستلی شي واک اور سایکل نو کوم د ښاریو کې چې کوم خلک اوسېږي هغې چې موټر ونه چلی پیدل لاړ شي یا په سایکل باندې لاړ شي نو هغې سره کولی شي چې په هوا کې دا د موټر چې کوم ګن جوړوي په هغې کې کمی راولي Using a vehicle for short journeys means the engine. When will your car alert you to take a break? After driving without a brake for 4 hours. When sensors identify behaviors that suggest you're tired. At pre-programmed times of day. When you pass take a break road signs. When will your car alert you to take a break? ستاسو موټر به تاسو له کله دا خبرداری درکړي چې بریک والی یا تفریح وکړئ زما ملګري ستا ګروپ ته نه پوهېږم ولې When will your car alert you to take a break? ستاسو موټر به کله تاسو ته دا اشاره درکړي یا خبرتیا درکړي چې دمه وکړئ دا چې دی I think دا هم نوی سوال دی دا چې دی this is new question exactly when sensors identify behaviors that suggest you are tired سنسري چې دی کله چې هغوی داسې behavior چال چلن ته وي ستاسې داسې چال چلن هغوی ته پته ولګېږي چې تاسو ستړي شوي یاستئ لکه اوس موږ موټر چلو که نه نو موټر کې موټر ته خو په دا نوي موټر یې داسې دي چې دې کې دومره کمپیوټرایز سیسټم لګېدلی چې هغې ته پته لګېږي اوس که ته اکسلریټر وې اکسلریټر ډېر وخت دپاره پرېږدې نو خو موټر ته پته لګېږي چې تا په اکسلریټر خپه نه دی ایښی نه هغې ته پته لګېږي چې ته فنکشنینګ نه او نور به هم نه پوهېږم چې د نورو موټرو کې نور څه سیسټمې وي نو حتما زما په خیال دغه به صحیح جواب وي کله چې سنسرو ته پته ولګېږي چې ته ستړی شوی نو هله تا ته چې دی موټر دا خبرداری درکوي چې دمه وکړه زما څومره خیال دی دغه صحیح جواب وي نه پوهېږم باقي خو بیا ګورو when sensors identify behaviors that suggest you are tired کله چې سنسرو ته داسې پته ولګي چې ته ستړی شوی نو هله تا ته موټر دا خبرداری درکوي او یا دا خبرداری درکوي چې تاسو دمه وکړئ I think دغه به وي Driver drowsiness detection helps to prevent accidents by spotting patterns of behavior that indicate you might be tired. When the sensors detect these patterns, they alert you and suggest you take a break. This is designed to reduce the risk of you. Okay. How can you reduce the chances of your car being broken into when leaving it unattended? Take all valuables with you. Park near a taxi rank. Place any valuables on the floor. Park near a fire station.
How can you reduce the chances of your car being broken into when leaving it unattended? کله چې تاسو خپل موټر یو ځای کې ودروئ څنګه کولی شئ چې ستاسو موټر being broken into when leaving it unattended ستاسو موټر ته څوک دغه نه کړي غلا ترې ونه کړي څنګه تاسو کولی شئ چې د غلا نه وساتئ ستاسو موټر یا په هغې کې کومک وکړئ چې څوک ستاسو موټر نه غلا ونه کړي نو باید تاسو څه وکړئ How can you reduce the chances of your car being broken into when leaving it unattended? Take all valuables with you. Valuables دغه ته وي کوم شی چې قیمت لري هغې ته valuables وي نو کوم چې قیمت بیه شی نه دي هغه ځان سره یوسئ Take all valuables with you. When leaving your car, take all valuables with you if you can. Otherwise, what can you achieve if you drive smoothly? Reduction in journey times by about 15%. Increase in fuel consumption by about 15%. Reduction in fuel consumption by about 15%. Increase in journey times by about 15%. What can you achieve if you drive smoothly? Smoothly چې همواره driving ښه driving چې ته کوې او ښه driving څه شي ته وي چې سخت اکسلریټر نه وي سخت بریکونه نه وي مخکې د مخکې پلانینګ کې کوم چې fuel efficient driving دی او کوم smooth driving دی دواړه یو معنی لري او په آسان الفاظو کې ښه driving نو چې ته کله ښه driving کې ته څه شی حاصلولی شي achieve حاصلولو ته وي نو څه شی حاصلولی شي A reduction in journey times by about 15%, increase in fuel consumption by about 15%. No, that no is another reduction in fuel consumption by about 15%, increase in journey time by about 15%. Good driving ticket. څنګه لري ستاسو د موټر خرچه چې دا هغې کې 15% کمې راځي reduction in fuel consumption by about 15%. smoothly چې دی لفظي معنی چې دا همواره ته وي خو تفصیلي معنی دا ده ښه ډرایوینګ او هغه کم یو ډرایوینګ کم کې چې تاسو په آرام باندې اکسلریټر واخئ په آرام سره بریکونه واخئ مخکې د مخکې پلانینګ کوئ دا ټولو ته سموث ډرایوینګ وي هغې سره ستاسو د موټر په خرچه کې 15% کمې راځي reduction in fuel consumption by about 15%. دې کې همیشه غلطېږم سخت نه دی reduction in fuel consumption ګوره drive smoothly drive که دومره ذهن کې ولرئ fuel efficient یا smooth ښه driving لکه دا دومره په ذهن کې واچوئ چې دا ښه driving دی نو دې سره څه شی کېږي reduction in fuel consumption د موټر په خرچه کې 15% ګټه تاسو ته رسي دې داسې سوالونه چې دي هغې کې به مین پوینټ ذهن کې ساتئ چې کم تاسو نه غلطېږي نو بیا په اسانۍ هم ذهن کې پاتې کېږي By driving smoothly, you'll not only save about 15% of your fuel, but on a vehicle, where would you find a catalytic converter?